په کوم ځای کې چې لګا ملکان کې چې لګې درو د ملکان په دې غار په دې سار کې او په اسلام آباد کې به تا کسان ناسو او یو کس راغله دا کس معصوم پیر هغه دې هیل کړي جټی روډ نه لورته چې تله هغه ته د ګیکرو په ځنګل کې معصوم دی راونی د دې چې لې بیا کوله او خبرې چې دې به پسې شي بجانه هو نه وي په مالګا بچ دې دو چې یو غټ مالګا به هغه شي ته کې هو دا کنه دا بیا هغه غو چرته وت واخل او یې سی خونه و او مالګا کړلې نه نه بوډا د شکار دا واغه جرن نه ندي او هم په دا کې شي چې له ولې په تخبه کې ته هم باټه جرن دې ګره خیال نو هم او ته بولې تلو دا ترن باچا جرن دې په پاکه چره دي ګره ګره خیال دی او غیبه ولې مزم ډیر نه غستو اره ته اتا نه باچا ولې نه سره او هغه جرند چاته جوړ کړ په حقیقت کې هغه دا ای اورانجا نو رانجا چې په ملکان په غر کې پروت او هغه په باد را پرې هو د درې میاشتې بو هغه جرند کړ دی پیر خیال دی دا ګور دی دا نه ته بوزو کا هاو کنه دا هو دا دا جرند کې کا دا مسلمان هغه تعالی چې کمره شو په اې دینه تو کانت راځو ګولې نه فاراو دکان ته ولې دا دې بيځه کومه ځان ورسه